Você quer, Raga? No, Raga, no, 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 په کوم ورځ چې موږ هغه خلکو ته هراج تحسین پیش کوو کوم خلک چې سخت محنت کوي او زموږ زندگی اسانه هبای هغه خلک څوک چې دا سړکونه جوړوي کورونه جوړوي او دا بلډینګونه جوړوي ارمان بالکل ټیک هم دې خلکو ته مزدور ویل شي هم دا خلک زموږ زندگی اسانه نو بای موږ به دې شکریا څنګه ادا کوو موږ لا پکار دی چې موږ د دې محنت قدر وکړو د دې عزت وکړو او د دې په مشکلات ځان پوه کړو जी भाई बिल्कुल पोएशम नन्ना पास में ज्यादा मजदूरान और ये कदर इज्जत को शाबाश जमाता ना हम दगा उम्मीद आगे होगा उसमें दायो दायो कौन ना